نن درته زما عزتمندو د بسم الله الرحمن الرحیم یو ډیره خاص او لاجواب وظیفه بیانوم ان شاء الله تعالی. د دې خاص وظیفې په برکت سره د الله جل شانو په فضل او کرم سره د ستاسو تمام ناممکنه حاجتونه به الله جل شانو ضرور پوره کوي، په شرط د دې چې ستاسو د حاجتونه جایز وي، په ژوند کې مو څه قسمه دعا وي او تاسو دا غواړئ چې الله جل شانه زما د دعاګانې قبول کړي، نو زما عزتمندو دا خاص او عظیم الشان وظیفه چې د بسم الله الرحمن الرحیم یو مختصر وظیفه ده، دا تاسو وکئ ان شاء الله تعالی چې په ژوند کې د څه مشکل ده، څه پریشانی ده، څه مصیبت کې تاسو گرفتار یئ، کریم رب مو دغه پریشانی، دغه مشکل او دغه مصیبت ختم کی او په ژوند کې به الله جل شانه سکون، آرام، راحت او اطمینان را نازل کی. زما عزتمندو دا نننۍ وظیفه د بسم الله الرحمن الرحیم یو ډیره اثر کوونکې وظیفه ده. که چېرته یو بنده د هغه دعاګانې نه قبلیږي او دی دا غواړي چې زما دعاګانې د الله جل شانه قبول کړي، یا یو بنی آدم دی هغه مشکلاتو کې مبتلا دی، پریشانو کې مبتلا دی او دغه مشکلات او پریشانه د نه ختميږي، حاجتونه نه پوره کیږي او مقاصدو کې خواهشاتو کې ورته کامیابی نه ملاويږي، نو که چېرې دې کامیابی غواړي، دغه مقاصد او خواهشاتو پوره کېدل غواړي، نو الله جل شانه در هر وخت کولوي. زما عزتمندو د کریم رب رحم و کرم هر وخت خپل بندگانو طرف ته متوجه وي چې څومره غوښتل شي د الله جل شانه نه وغواړي، ځکه چې څومره د الله جل شانه نه مونږ غواړو دومره الله جل شانه خوشحالیږي، او که چېرې مونږ د الله جل شانه نه غواړو، د الله جل شانه نه سوالونه نه کوو، د الله جل شانه نه دعاګانې نه غواړو، د الله جل شانه نه مدد نه طلب کوو، نو الله جل شانه په دې باندې غوسه کیږي او خپل قهر او غضب ښکاره کوي. نو زما عزتمندو مونږ ته الله جل شانه ناراضه کول نه دي پکار چې مونږ د الله جل شانه نه وغواړو، د مخلوق نه چې څو پیرې غواړي دومره به هغه غوسه کیږي، او چې څومره د الله جل شانه نه ډېر غواړي نو کریم رب په دې باندې خوشحالیږي. نو پکار دی چې مونږ د کریم رب نه علاوه بل درته نه درېږو، د الله جل شانه درته ودرېږو، د الله جل شانه نه دعاګانې وغواړو، نو دا الله جل شانه به زمونږ تکلیفونه هم ختمي، پریشانۍ هم ختمي، او چې زمونږ څه حاجات او مشکلات او تکالیف دي الله جل شانه به د هغې نه مونږه وباسي. به هر حال زما عزتمندو چې مونږ الله جل شانه طرف ته متوجه شو، دوه کارونه داسې دي چې هغه مونږ نه کوو او دوه کارونه مونږ ډېر کوو. ان شاء الله تعالی مونږ چې کومه وظیفه هم کوو په هغې کې به الله جل شانه ډېر لوی اثرات او برکات اچوي. دا قرانګه زما عزتمندو مونږه کومه دعا غواړو الله جل شانه به ضرور زمونږه دعاګانې قبلای. پاغه کې چې کوم کار مونږه نه کوو نو حرام نه به مونږه تاسو ځان ساتو چې د حرام یو نوړی هم زمونږه خېټې ته ورونه رسی. دا قرانګه زما عزتمندو د جبې حفاظت کول چې د جبې د لاسه مونږه بل مسلمان په ازار باندې نکو او د دې جبې د لاسه مونږ تاسو جهنم په ځان باندې واجب نکو. او زما عزتمندو دې سره مونږ ته پکار دي چې د قرآن شریف تلاوت مونږه کوو، روزانه مونږه د قرآن شریف تلاوت کوو، که یو پاړه تلاوت کولی شو، که یو مخ تلاوت کولی شو، که یو رکوع کولی شو، خو چې مونږه روزانه د قرآن شریف تلاوت کوو الله جل شانه په خپل کلام پاک چې څوک یې لولي نو ډېر زیات خوشحالیږي. دې سره زما عزتمندو د 5 واړو وختو منځونو پابندي کول دې ته اقامت الصلاة ویلی شي. زما عزتمندو په حدیث شریف کې راځي چې کوم سړی منځونه کوي د نیکانو خلکو په دعاګانو کې به د دوی سوي، او چې کوم سړی بالمازه وي مونځ نه کوي نو نیکانو خلکو دعاګانې د ده په حقله کې الله جل شانه نه قبلوي. په هر حال زما عزتمندو که چېرې تاسو کاروبار او روزګار نه وي
نو د خپل کاروبار او روزګار د لپاره هم تاسو دا وظیفه کولی شئ. ان شاء الله تعالی د حلال او مال او دولت په الله جل شانه تاسو ته درعطا کی. یا زما عزتمندو تاسو د نوکرۍ کوشش کوئ، د جاب طلب کوئ، خو نوکري او جاب تاسو ته نه ملاویږي، نو تاسو دا وظیفو کې ان شاء الله تعالی الله جل شانه و بهترین ځای کې تاسو ته نوکري درکړي. یا زما عزتمندو هغه وروڼه خویندې چې د هغوی اولاد نه وي یا اولاد وي خو نارینه اولاد نه وي، نو د هر قسمه نارینه اولاد دپاره دا وظیفه ډیره لاجوابه وظیفه ده. زما عزتمندو دا وظیفه تاسو هر ټایم کې کولی شئ، د شپې هم کولی شئ او د ورځې هم کولی شئ، چې په کومه ورځ هم تاسو کول غواړئ نو کولی شئ. ترتیب او طریقه کار دا ده چې د ټولو نه مخکې اول به تاسو 11 پیرې درود شریف ولولئ، ښه دا ده چې درود ابراهیمي ولولئ. د دې نه پس به بسم الله الرحمن الرحیم 1100 مرتبه یعنی سل د پاسه 1000 پیرې به تاسو دا ولولئ. د دې نه پس به 101 مرتبه یو سل یو پیرې به تاسو دا آیات مبارکه وما کان ربک نسیا وما کان ربک نسیا دا به تاسو ولولئ، او په آخره کې بیا 11 پیرې درود شریف ولولئ. درود شریف لوستلو نه پس به د دعا دپاره لاس پورته کړئ، د الله جل شانه نه به انتهایي عاجزۍ سره توجه سره به دعاګانې وغواړئ. تاسو په سم مشکلاتو کې، پریشانو کې، غمونو تکلیفونو کې راګیر یئ، د الله جل شانه نه به دعاګانې وغواړئ د هغې د وتلو دپاره او د مسایلو د حل کېدلو دپاره. یا ستاسو جایز خواهش وي، جایز مقصد وي، د هغې د پوره کېدلو دپاره به د کریم رب نه په عاجزۍ سره دعاګانې وغواړئ. ان شاء الله تعالی د دې بسم الله الرحمن الرحیم په برکت سره او د درود شریف په برکت سره د دې آیات کریمه په برکت سره به الله جل شانه تاسو مدد فرمایي او د تاسو تمام مسائل و حل وګرځوي. د ما عزتمندو ډیره بهترینه وظیفه ده، ډیره مجربه وظیفه ده. په خپله باندې هم وکئ، خپلو وروڼو دوستانو ته هم د صدقې جاریې په طور باندې شیر کړئ. ملاویږم تاسو سره بله ویډیو کې بلې وظیفې سره. تر هغه وخته پورې مال اجازت راکئ. د لوی الله په امان.